اسمان ته تل او زور خو شته د جوړولو یې کمال نه لري. څومره بدبخته پښتانه نن په هر سیمه کې دي. ازان خو شته دی نو څه وکړي چې بلال نه لري. پخوا مشرانو به کیسې کې یوه څرور دبدبه، زمونږ مشرانو په کیسو کې څه جلال نه لري. زمون د من نه دښمن چا خبر کړو ولي ولي زمون د من نه دښمن چا خبر کړو ولي ولي قسمت به خله شي بیدار چې څوک دلال نه لري. قومونه هغه د ترکۍ په لور ترکۍ کوی شي. اخیری دا چې په ملت کې څوک جنجال نه لري. پخوا به کسب کسبدارو ښه په شاو کولو. پښتون ته ګوره اوس په کلي کې کلال نه لري. ډېر زرخرڅېږي پښتانه په سرو شنو لوټون. څوک د پښتون په شان مېړانه کې مثال نه لري. حیرانه تا به چې لیدلې هغه لوبې مازدیګر په وخت کې لوبه به څنګه کړو پښتون د امن کال نه لري. تا چې ګل په ژبه د بلبل خبرې زده کړلې، مو هم په ناکامه د چلول خبرې زده کړلې. تا چې کږې پرېښلې خپلې ورځې د تلوار په شان، مو هم په کتو کې بیا د غل خبرې زده کړلې. ما که نه کولی نصیحت د زمانې در ته، ځکه دې اوس ما پسې څول خبرې زده کړلې. تا چې بڼه پرېښله د نیزو په شان، ځکه مې په زړه د زغمول خبرې زده کړلې. دومره دې بیا ولې زه په عشق کې سرګردانه کړم، تا چې رقیبانو په محفل خبرې زده کړلې. ما به درته ویل چې د اغیار محفل کې ما کې نه، ځکه دې په خولې باندې د بل خبرې زده کړلې. زه چې پکې ډوبیم د دریابې کناره نشته، ځکه مې خلکه د لمبل خبرې زده کړلې. اوس چې یو بدنامه نو ته نوره ورسته کېږمه، تا خو هم په ما باندې کاګل خبرې زده کړلې. ځکه درته ژاړمه ته راپورې خاندې بیا، ځکه خو حیران اوس په غزل خبرې زده.